یا قربان څنګه خیر دې زیته څه خیر بس دا ماته بس ما ډیوټي ده خو یا قربان راته وایا او یا قربان اسره مې تشي کته شلو یا خدایا سوک چې بندیانا حسره کوي کوي دغری خورینا او یا قربان شما اسره مې ته مده کو دې کې موخه دې ما کو ټی کچری خوده خوده رشپت خوړلې د غریب سرا بد مالدار مالدار پټس کتلنا ډیر خلک او سما تکړه بچیا زما پختون بچیا هي زما تکړه بچیا زما پختون بچیا پاسرا وښه ځل او ګټ ژوندون بچیا زما پختونا پاسرا وښه ځل او ګټ ژوندون بچیا زما پختون پاسرا وښه خپلې سیمې تخ کولار ولا د نفرتونو تیارې ختمې کرنار ولا د نوی نسل ترنا رنا سبار ولا ټوپکې خرسې کا په جوړ کا پوهندون بچیا زما پختونا ټوپکې خرسې کا په جوړ کا پوهندون بچیا زما پختون د چا خبرو قصو باندې ونا غولېږي نور د دروغو په وادو باندې ونا غولېږي
پخپلو خیال ساتا پردو باندی ونا غولیگی خپلی پختو سراخ کلک ساتا تڑون بچیا زما پختونا اے زما تکڑا بچیا زما پختون بچیا پاسرا وخشا زلا او گٹ جوندون بچیا زما پختون اے زلگی سبر شا زنور زم کسی پوری رنگ رنگ خبری ببیا کیگی پخاغی پوری اللہ خبر دے اللہ خبر دے چی مولا بدر نست جوڑوی ما خود ترا وستی بچیا مدرسی پوری پیغلی توائی چی لخیال دلو پتی ساتی ریخی رسی چی دپلار نیک شملی پوری دما خام خلا دلار نوینم کم زوری یما داسی سوکشت چی ما دی بوزی میک دی پوری دو شیر بگیر دیر خالکا زبا کابل تا درزم تا با پی خور ترازی زبا دیزل تا درزم تا با میزیگر ترازی زبا خادیل درزم تا با می اختر لرازی ما اسماعیل حساس ما کوا پریکلون بچیا زما پختونا ما اسماعیل حساس ما کوا پریکلون بچیا زما پختون دایا قربان پروگرام مو بگی دایا غزل اولان دیکو خد دارا تو ہے دا آواز د سخاکوټ د سیمې یو هلک ته منتظر نومې دی زما ملګری دی ستا خوښ دی زما ملګری څلور کاله وسره زما د ګپ شپ وشو خو دا د زه لکه مخکې مس اراده نشته خو بیا هم هغه مې ملګری دی اراده خو ښی کله کله جمعې به شپه پروګرام کوو کلي کې ډیلي جمعې به شپه خلک لکه نفلونه کوي خو موږ پروګرام کوو ستا شوق دی وسره نه دا بس خیر دی څه خبره نه ده ځان ځان خوشحالول هم پکار دی ته دی جمعې په شپه پسې یو ټپه ډېره زیاته مشهوره ده داغه نه ټول خلک یې وایي د جمعې شپه ده او موږ به هغه ماته دا یو شمې بلونه کس نه ماته خدای یو یاد ده وایي چې دواړه لاس مې ته چاپېر کړل شپه د جمعې وه په ایمان ویرېدم دا منتظر خو ماته څه داسې ګډوډ نه ښکارېدو چې هغه هم لا عاشق دی خو ماشاءالله تاسو د عاشقۍ کې څونه وخت وشو زما یو کې او کال دوه کېږي نه نه ناکام کنه کامیاب ان شاء الله کامیاب به ونه کام به ولې مخو بیا دلته راغلی سو نه کېل راغلی بیا نه دلته لګه یو ملګری وی چې زو خپل یارم زما راغلی نه نه زه به یار راغلی بیا به یارې به یار دل په دې علاقه فرمان کس کر اوري نه مکمل نور شعر نه اورم کوم لوی شاعر ته وګوره دنیا او دې ناوري دونه شاعرانه فعل کړه خ درته وای چې پزړه دې سارمان شته پزړه پزړه سارمان نشته یار نه دا واده خو بخامه خی نه نه نشته را بس خو دادا ما ته ډلې و چې لا کته واده خو زوته تن لګدم ها دا څه چل دی سب دادا دادا یې میره ولې نه نه دادا خو شکر الحمدلله درې کم یو درزن بچی دی ډیر ښه یار ډیر ستا ډیر زیاته مهرباني ډیر ډم مننه خوشاله شي ملګری سره ډیر زیاته خوږې خبرې وکړې او خاص کر د منتظر پواز باندې هغه غزل هم وی او ټپی مصری هم وی نور ملګری سره ستاسو ملاقات کوم سره اوس او یا قربان وطن زما زما زد وطن یما خیست چمن دے چمن دے زبے ہر کہر زے یادو ما او دیا قربان دیرو زیادو گرانو کتن کو او دا زلن ٹی وی دیرو زیادو گرانو مسافرو پروگرام یا قربان تاسو کتو فیزاگٹ کی دا مختلف ملګرو سره د ماشومان سره د کشرانو همزولو سره ما خبرې اترې هم وکړي دا غوې د خیالاتو نه مم تاسو خبر کړي سم ملګرو په شیرونه وي چا په کې د زړه بلاس وستو غزلې وي چا په کې پردي شیرونه وي چا په کې پردي غزلې وي چا په کې ترزونه وکړه نو ډیر زیات خورې وکړو تربل پروګرام پوری د یا قربان ډیرو ګرانو کتونکو د زلن ټي وی ډیرو زیاتو ګرانو مسافرو تاسو پروګرام یا قربانو کتو فیزاګټ کې د دې د رنگینو او خوندونو ما تاسو خبر کړی تر بل پروګرام پوري خپل کوربه خپل میزبان خپل رور راج محمد زیب لور کې اجازه په لوی الله مسپارم چرته چې صحیح خاد آباد او بریالي وسی د الله پامان پاکستان زنده باد زلن ټي وي پاینده باد د الله پامان